السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو عدنان د پی کے ٹی وی نخوا کې ولاړې ما د مردکی وایم چې کوم اونر دی کوم ایڈمن دی دا وسره ولاړې ما زموږ چې سمره د پی کے ٹی وی فینز دي سمره فالوور دي سمره سبسکرایبر دي سمره مینوال دي مردکی وایم ز سره لایک کې او سبسکرایب کې شیر کې کمنټ وته کې ډیر ډیر مننه والسلام بہترین ٹاپکس چاغا زمنگ د معاشرے د پارا یو خو میسج ورکی یو خو انٹرٹینمنٹ تے او اغا دوی سٹارٹ کړل خپل حالی سے لیکي نو د دوی چې کم چینل دے دان سبسکرائب کړي او کوشش پکو چې موږ څومره یوټیوبران دیو بل سپورټ پکو دیو بل په سپورټ باندې مخ کې روان یو او بل خبردار چې دوی د وایز نوم هم ډیر خطرناک دی مردکی وایز نو والله چې ډیر زیات ویر ولا ما بالکل او دوی چې کم دی نور وایزونه کې کار کړی دی نو ویم سپورټ کوي زمون پی کې ټی وی سره نور هم سپورټ کوي ان شاء الله زمون یو بل چینل را روان دی هغه اردو کنټینټ ته چې دا غوښتل دی پی کې فلمز نو پی کې فلمز کې به موږ کوشش کوو چې موږ د خپل ملګرو له خې خې ویډیو غن راو خو خپل فلمونه راو ډیر په لکه هغه فلمونه باندې وره خپل فلمونه باندې بالکل سبا کاموز به ان شاء الله او تر هغه کلیکشن به ډیر زیات شکریہ دا کوم د دوی در راتګ دلته کې خصوصي چې دوی په لرال او دونا زمو په دعوت باندې موږ له ټیم راو ډیر زیات شکریہ دا ټانک یو سو مچ السلام علیکم ګرانو کتونکو امید لرم چې ټول بروغ جوړه ده جون په موضوع کې زموږ سره زموږ یو خوږ یار دوست ملګری ولاړ دی محمد ظاهر د دوی جی چینل دی خو ګوره د ظالم چارګانو بیخي ګوره سپورټ نه کوي ښه مردکی وایي زیجی دا یو ټک نه دی د سبسکرایب لکه یو ټک ورک ستاسو نه پیس نه دی هم دغه نیټ پاس هم خرچ کوي فیسبوک به کوي نو لازمی دی سبسکرایب لکه یو ټک ورک دا سړی سپورټ کوي چې نور هم محنت ډبل کی تاسو نور هم په ډبل خاندي نو مهرباني وکړئ دا چینل چې چا نه وي سبسکرایب کړی نو دا لازمی سبسکرایب کوي مردکی وایي ډیر ډیر